اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن کلاس زمون د مایکروسافت آفیس ورډ پروګرامز حواله سره د مایکروسافت آفیس ورډ پروګرامز کې موږ کار کړو نن کلاس زمون د ورډ آرټ حواله سره دی نو ورډ آرټ حواله سره موږ څنګه کار کوو تاسو برا شی چرتا انزرټ برا شو انزرټ کې موږ سره ورډ آرټ موجود دی خو ځان سره بده کنټرول پلس ان سره یو نیو پیج واخلو نیو پیج او موږ ستو تاسو برا شی بده کې ودان تر ورډ آرټ اپلای کې کم پیٹرن تاسو اپلای کړئ پدې کې مختلف شیپ شته مختلف پیٹرن شته مثال ما د یو پیٹرن واغستو ټیک شولا پدې کې روان تر لیکم صاحب ټیک کمپیوټر اکیډمی اینڈ ټیوشن سنټر پدې کې ما د انتر لیکل داسې وکړل دان سره اوکے بٹن پرس کړه داسې لیکل داسې تاسو بدین اولنې خبر داسې واړوې دې فارمیټ دا क्लिक अमो लगो दे पैटर्न के बदल से लिखल ताओ आया का सेट नवी बराबर नवी तासु बराशे बदे के बदल ला दस सोरे होनस टप की कोलाओ नो तासु बराशे ओ बदे के बटेक्स रैपिंग अप्लाई के बिहाइंड टेक्स पे अप्लाई के जदा लिखल मंग हर तरफ तोड़ी शु मख के नत लम सर लिखल नो जान सर बदा से कोलाओ के साइज दसम कोलाओ के दान सर भरपूर दसे कोलाओ के दस पैटर्न करी हाँ तो सुबह देख के दान सर यो पैटर्न चिकन दे इशू को यो पैटर्न हम वागस तो वो जब दे पैटर्न ला कलर वर कवल या बल शेप वर कवल तासु तहार यो पैटर्न बदे के बाकी द मौजूद दे ताऊ सान ला वस्ते इश बल देना इलावा के तासु ओगो वाले च मतलब देना बल शेप जोड़ कम न बदे के हर यो शेप ना मौजूद दे तासु ता लेकिन जरूरत नश्ता बेदना दिलतम सब पैटर्न मौजूद दी मुख्तलिफ किस्म पैटर्न दी बाजू का जरूरत शुरू आखले लेकिन जरूरत न भी जरूरत नश्ता بے بدن اباد درفا سے کلک ہو لگو دا فارمیٹ کی موسرا دے سیٹ کے لیے کلے شیوے دے ایڈٹ ٹیکسٹ دا با کلک کو جان سرا دل تا مثلا کا رجسٹریشن نمبر یا بل بل سے وینا غتا سو چی کم دتا کی منشن کا ہونے شے مثلا ما سرا ٹریپل تری دیا ما سرا ما واچو با دے کے اوکے بٹن پرس کے اب اگر آلو تاستا اگر آلو شو شو من سرا ٹیک دا بل دے کے ان سائٹ چی کم دے دنیا پیٹرن دے کتا سو گور دا زان لے پیٹرن دے دا زان لے پیٹرن دے ٹک شولا پدی کے زان لے سے کلر دی شیپنگ دی مختلف قسم پیٹرن تا اس تا پر نظر سر کری نو تا سو دنا ہر یو پیٹرن اپلائی کولے جے تا سو گورے دین لے ون نیکسٹ پدی کم چا تا لائن نخلو لائن چی کم سائیڈ والا دی تا سو گور سائیڈ لائن غسل کی شو کی بالکل شو کی تا سو کتا سو اے چیز پہ پوے نشم نو دا لائن کلر چی کم دے چینج کی دان سر یو کلر چینج کے دان سر دے زنا چینج کے دل تم پیٹرن کلر شتے تا سر مختلف پیٹرن دی کدے پیٹرن چ ضرورت نہ وی نو مائی فلائی کا وے تا سر شو پسی د تخبل کلر ایڈجسٹ کی ملاوی کی کلر بلاو پتہ لگیا چ ملاوی کی منسر او گور تا سر این منسر دب کم آؤٹ سائیڈ چ کم بارڈرز کلرز دی ہگی تا اس تا ملاو شو آؤٹ لائن چ کم دی ملاو شو منسر اس دینا علاوہ چی کم دی مختلف شیپس پدے کے موجود دی بعض اوقات تا تے یو شیپ ضرورت شی نو مختلف شیپنگ پدے کی شتر تا اس موجود دی دینا علاوہ شیر سوری تا سور تا ویلی سوری کم طرف تو باسی سوری چی کم سیر تو باسی داغا کلر بوزی بیا دینا علاوہ نیکس پدے کی کم انگا راشو دی یو سوری کلر باسو لکہ دل تزرا شما دا پیٹرن اپلائی کم یا دل ٹیکسچر اپلائی کم پدے کیا مختلف شیپ و نور دی مور کلر تراشم پدے کے زان لے کلر ایڈجسٹ کو اوکے بٹن پریس کم دے تبا کلر شو کیگی ٹھیک تا بے دین دا سور جی کم دا سودا سی وبا سے یا دا سی وبا سے لان دی وبا سے یا دے سے تو وبا سے دا سو بقے دخ پر سوری وستے شی دا بے تریڈی شیپ کی بدے کی باز او خاطر تریڈی شیپ ضرور شی تا سورا تریڈی شیپ ہم تا سو پدے کی اغستے شی مختلف تریڈی شیپ پدے کی شتا نہیں پکار واپس گئی دن روٹیٹ کی گیم ستا سس ہاں کتل روٹیشن نہ کلر روٹیٹ کی گی باقی دا دس رزی رزی خداوند اوس پلاس سره مړی شو ٹھیک شو حدے نه علاوه نیکسٹ کمنګ دا لیکل لک سائز لک ٹائٹ ہٹ کو لک ٹھیک گندا سی لک پہ لک لوز کمی گندا سی نو سائز چې تاسو لک کم پکار شي تاسو ځان سره غیوست او نارمل ضرورت سی وای دې سره بل غټی کمی کی واپس لیکل سیٹ لیکل لو سره دښتن تا وی واپس اپلای کیږي من سره نو مختلف قسم پیٹرن مختلف قسم شیپ تاسو په ور ڈاٹ حواله سره کولای شئ دلته کتولم بیا واپس کی برولم داسې دې کې تاسو تر سره ایټی دان تر سره ایټینګ کوم تاسو ګوره دې برایټی مو کې سافټ دا سره ښکاری لیکل سایز اخره تاسو ته پټره کنټرول کنټرول پلس سٹایل سکوئر بیکر سره لیکل غټي کې لیپ سره وړ کې کنټرول پلس بی سره لیکل سره کې دا بولډ تر سره لیکل سره کې بولډ کې کې شو کې دا سره وایي ته معنی نو مختلف قسم پیټرن مختلف قسم شیپ پدې کې موجود دي
ټیکس ولا ورډ آرټ حواله سره د تاسو سره قسمه کار کوي کولی شي. نیکسټ آپشن دی موږ سره ډراپ کیپ. ڈراپ کیپ پسند کیږي یار مثال زه پدې کې ځان تر لیکل کو ما پدې کې ولې کې صاحب ته کمپیوټر اکیډمي ٹکس والا این اکیڈمی این ٹیوشن سینٹر ٹیوشن سینٹر اوس دا ڈیٹنگ ما ځان سره کو دې انداز صاحب ټکې نه ادارا سره سلیکټ کوم دا سی او بیر اعظم ڈراپ کیپ حواله سره کم ځای کې تاسو ڈراپ کوي دا او باقاعده ڈراپ کیپ یا ڈراپ کیپ آپشن ته دننه ننوځې تاسو او دلته تاسو سره ڈراپ آپشن اپلای کې داسې او په دې کې ځان سره چې کوم دی لائن ټو ڈراپ سو دی تری دی تاسو پورته وړلو کې اور کې پایپ ته وړلو ما فور لائن ته وړلو نو مقصد دا دا لیکل به ما سره په فور لائن کې راځي سو لائن کې راځي فور لائن کې اوس ګورو لیکن فور لائن کې ما ته راځنه نه ولې غلط دی کنه ما فور لائن یاد کړی دلته به تاسو دې تاسو به چې کوم دی کمپیوز کېږي نه د ساب ته به واپس سلیکشن واخلی او را به شي ډراپ کیپ آپشن ته او واپسي بدل چې کوم پاؤنڈ پرمیټ دی دا به ځان سره چینج کړي اوکے پلس کې دا به فور لائن ته وړي تاسو وګورئ 1 2 3 فور لائن بل دې نه علاوه که تاسو وایئ چې د لائن د ټکی پر ایمنس کې چې کوم دی سپیس لږ کم دی تاسو تخکاري نو دا سپیس ډسټنس چې کوم تاسو تخکاري ډسټنس دا ډسټنس لږ سیوا کې ځان سره تاسو وګورئ ٹھیک شولا سیوا شو آیا که اوس سم سیټ نه دی باقاعده تاسو واپس ټریو کې ځان سره او ډسټنس تاسو دلا سیوا کړئ اوس اوکے بٹن پرس کې چیک اپ تاسو وګورئ کاری تاسو سره نو ڈراپ کیپ حواله سره کارو ڈراپ کیپ حواله سره نن که پکچر تاسو لګوې نو پکچر تاسو لګې په لازمي خو نه پکچر د پاره کم ځای پرې دی تاسو د کم کې د سره سایز کی او پکچر وایز ځای ځان سره واخلې دا سي کم ځای کې ځان سره واخلې مثال دا سم د کم ځان سره واخلې شو او دا سره شو صحیح ده مده کې پکچر د پاره تاسو ما خبره کړې او پکچر د پاره چې کم ځای ټیکس باکس پر سره اپلای کی د نوم سره تاسو ورواله ها لکه مو ته وړي کوچې لیکل دا در خیر دی وړه کوڅه پاسپورٹ سائز فوٹو ہیئر اٹیچڈ اس وقت کر سلیکشن آنسر نکلنے والے کنٹرول پر سلیکٹ کر بے کر سلیکٹ کرو سائز کم کے نام سے دسی کے نام سے رہا اور بے دس روش دسی کے نو کے نام سے رہا جاؤ کو سر پکچر والا زیشی تصویر والا مسئلے ماتا ہوئے ہم سایت دا اوس راوړي اوس تاسو وګورئ ٹھیک شو دا د فوټو لپاره تاسو چې کوم لګي فارم کې تاسو لري دی ویسي وایي کنه په کنه وایي صحیح ده سان ان شاء الله دې ته پرې بس کومه کې وکړه نن کلاس کې دا کار وګ تاسو مخکې څه کار کړي وغه مې نه پوهیږي کوم مسله وا به کومه کارم کوم ماته دوباره تاسو وایي ها صحیح شو